اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصلی علیہ. آیت نمبر 8 واخلے بلکہ وہ نا لقد كان في يوسف وإخوته تاکہ سردے پکسد یوسف ادرونو داغ کے آیات نشانہ ڈیرے للسائلین دا سوال کون کو دپارا. نو سوال کون کسو کو ما تاستویلی اہل مکہ پر اشارہ دا یہود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تراغلیو چی اصل وطن دا بنی اسرائیل خو حبرون سوئی ورطا ہیبرون موجودہ زمانہ کے ورطہ ہوئی الخلیل موجودہ زمانہ کے فلسطینی اتھارٹی سرے دا ٹاؤن اگیتا ہوئی الخلیل دا ابراہیم علیہ السلام پنامہ مشہور دے. فاغ زمانہ کے ورطہ ہوئی ہیبرون چی دی خوب پا ہیبرون کے دا دی ہیبرون دا دی ایجپت و مصر تا سنگ منتقل شو او یہودو پا کانسپیریسی بانے دا خلق راو لے گل چی کہ پیغمبر علیہ السلام دا دی خبری جواب ورنکی بس د پروپاګاندا د پاره موږ له دغه خبره کافی ده چې دا عجیب پیغمبر دی. د پیغمبرانو هیڅ ورته نه معلومه او داوا لري چې پیغمبر یم. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته سبب اطلاع درکړ. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته سبانه وړاندې دا ټول واقعه رااله. نو الله تعالی دا واقعه په داسې انداز بیان کړه چې اپلای کړه د اهل مکه او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سچویشن ته. صحیح یو خود سائنس یو د اپلائیڈ سائنس. صحیح شو. نو دا صرف کسا نہ دا دا اپلائی کرا چستاسو معاملہ دی پیغمبر سره بعینہی آغا شاندل که دی یوسف علیہ السلام دا رونو معاملہ وا دا یوسف علیہ السلام سره. نمبر اول. نمبر دویم اللہ تعالی اغوی لزین کی دا واچول چه تاسو دا کما معاملہ کوئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سره دا قتل ارادے کوئی سکوئی دا قتل ارادے کوئی بعینہی دقا ارادہ دی یوسف علیہ السلام درونو ہم وا. دا دویمہ خبرہ. درہمہ خبرہ چی انسان یو تدبیر کئی خدا اللہ تقدیر بل سی. یوسف علیہ السلام رو تدبیر دا غد ہلاکو کو اللہ تعالی غل نجات ورکا. بعینہی دا دی پیغمبر واقع بمدغسی تاسو با تدبیر دا ہلاک کوئی اللہ بولا نجات ورکئی. سلورم خبرہ چی تاسو با تدبیر دا ہلاک کوئی اللہ بولا حکومت ورکی لکہ یوسف علیہ السلام لے حکومت ورکو. پنځم خبره چې تاسو به سبجیکټ کې دی پیغمبر ته بیا لکه څنګه یوسف علیه السلام ورونه هم هغه ته بیا سبجیکټ دی هغه سټیزنو او چې کله هغه موافق وخته هغه موافق تاسو به هم دغه مرحله ته رسئ چې دی پیغمبر دا بیا موافق واړی. خبر دین کړه لقد كان في يوسف تاکہ سرا وہ پکسید یوسف علیہ السلام و اخوته دروداغ کے آیات نشانہ ڈیرے للسائلین دا پختن کون کو دا پارا سوال کون کو دا پارا. اذ قالوا یاد کاغچوئے دوی لیوسف و یقینا یوسف واخو ارور ددو بنیامین نام آئیو ما بلا ذکر کرو چه ضرور نام آئیو بنیامین. نو دی دول سنو لس دیوی مورا ادو دبل مورا لس دیوی مورا دو دبل مورا او د بنی اسرائیلو دولس قبیلے دا د یعقوب علیہ السلام د زامنو نشورو دی لکه د عربایز د عرب دولس قبیلے د اسماعیل علیہ السلام د دولس زامنو نروانی دی. اذ قالوا لیوسف یاد کا چوے دوی چی یقینا یوسف واخو رور دد احب الى ابینا دا زیاد محبوب دے پلازمو تمنا زمو مقابلہ کے ونحن عصبہ حالانکہ منگ یو لوی گروپ یو ہی must be a democratic one. چی باید چی یعقوب علیہ السلام ڈیموکریٹک وے چی لس کسانو تے پریارٹی ورکولے خواہا گوڑا دو کسانو تے پریارٹی ورکی منگ رونا لس یو دی رونا دو دی داخل مینہ دی سر سیاتا دا اِلَّا ابانا تاکی فرد پلازمونگا لفی ضلال مبین یقیناً فواضح خطا کی اقتلو یوسفا اس سنگ بد پلار توجہ زان ترا اڑوئی دے دا پارا منصوبہ دا تیارہ کئی چی یوسف علیہ السلام مڑ کئی. اقتلو یوسفا قتل کئی یوسف او اترخو یا وشڑی دے ارزن یول رزمکتا
یخلو لکم وجه ابیکم چی فارغ شتاستا مخد پلاستاسو وتکونو شیبتاسو من بعد رستد دنا قوما صالحین یو نیک قوم، یعنی چی دے نیم مخیتا نو دو پلار پا نظر کی بتاسو نیکان شئی، دو پلار پا نظر کی بتاسو نیکان شئی. قال قائل منهم اوی یو وینکر دوینا لا تقتلو یوسفا مقتلو یوسف والقو فی غیابت الجبے ادھے وغرزوے پتیارو دا کوئی کی یا پا ڈنگوالی دا کوئی کی غیابت ظلمت توئی تیارے توئی یا ڈنگوالی توئی تاسم ڈنگوالی ڈوب یس یلتقط ہو بعد السیارت راپور تک بدلا بعض مسافرین ان کنتم فاعلین کچری ایتا صدا کار کون کی نو دی پلار درالر چی منصوبے تیار رکھا چی یوسف علیہ السلام بوزو خوب بہانہ بجوڑا ہوتا ہے ذکر پلار بے من سر پریجدینا نو دی ٹولو منصوبہ تیار رکھا ویزی چیزو پلار تا پا مارکا پس پا جرگا تاسا مرکا وائے کہ جرگا وائے دوارا وائے پا مرکا او پا جرگا او پلار تا بداو وائیو چیر دا نوجوان دے تی دمرا دا سے یعنی بند ساتے چی دے چر تطلیم نشی دا دمرا دیر کنٹرول ہم خانه دے دا اوور پروٹیکشن نہ دے شو دے مونگ سر اولے گا مونگا بے سارات ابوزو مونگ بشکار کرو دے با خوشارش نورا دلتا قالو اویدو یا بانا او پلار زمونگا مالکا سشوی دی تابان لا تاملنا چتا اعتماد نکے مونگ بانے امینان نجوڑے مونگا سمو نجوڑے امین ٹرسٹ ورتی مو نجوڑے لا تاملنا چتا مونگ بانے اعتماد نکے علا یوسفا پا باب دا یوسف کے وَإِنَّا لَهُ امونگر دی یوسف دا پارا لناسحون یقینا خیر خواہانیو مونگر دا بدخواہ نیو تو باید چی مونگ بانے اعتماد کی ارسلہ مغنا ویلے گا منصر غدن سبا یرتاق ویلغب چی دے ریفریشمنٹ ہوشی یرتاق مانا ریفریشمنٹ چی دے فریش شی یرتاق ویلغب چی دے تازشی ویلغب علوبیو کی وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یقیناً مددر پارا حفاظت کون کیو قال اوے یعقوب علیہ السلام انی تاکیق سرز لیحزننی فکر من کئیما لدا خبرا ان تذهبو بیچتاس وبوی زیدہ یوسف وخافو زیرگم ان یاکلہ الزیبو چی او بخوری دلا الزیبو شرم لیو سشے لیو ویزی ریگم چی شرمخ بے اخری لیو بے اخری یعقوب علیہ السلام تا پتوا چی دورونا دارد پا حوالہ بانے سخت ذہنیت نلری یوسف علیہ السلام پا حوالہ سخت ذہنیت نلری او دویم خبرہ چی دوی دا ڈیزرٹ کانت کثیرت الزیاب دا علاقہ کی لیوگان وو دیر لیوگان وو دیر نو چی وو دیر وی تاسو باتی بے فکر شیوئی دے بلی وو قوللی و یعقوب علیہ السلام دا خبر پا دو انداز بانے استعمال کرا یو دا چی لیوگان دی دیر نو کمل کرے تاسو ہوئی بہانت یارا دا چی لیورا دے ہوئی خوڑا صحیح وَأَنْتُمْ غَنْهُ غَافِلُونَ اتاسو بجید دنا غافل قالو دوئے لئن اکلہ الزیبو وی خبر دادا لئن اکلہ الزیبو کچر اخوڑ دللیو ہاں نبیہ منگا تاوان تا تیاری دلتا جواب اگر مخفی پروت تے پوشیدہ و ہڈن پروت تے دی ذکر نکو چی کچر دے لیو اخوڑ نو دن وٹ نو بلینک دی خبر مخیو نکلا دی خبر مخیو نکلا نو که دے دے وہ اخوڑ نو بیا سو زبرد جارہ تقدیر سے سرده خبر دین کرالا یعنی دوی ورپسی خبر ونکلا چکا دے لے وہ خوڑن بیا مونگا مڑکا نا بس خود اگر لئن اکلہ الزیبو ایک اخوڑ دللیو بس پتی رہستا اور ورپسی ہوئی وَنَحْنُ عُصْبَا حالانکہ مونگیو مضبوط جماعتو مضبوط ڈلیو نو سرنگی بلیو دیکھوڑی اِلَّا اِذَا لَخَاسِرُونَ یقیناً منبیو خسارہ کے تاوان کے فَلَمَّا ذَابُوا بِهِ چکل دوی بوت دے وَأَجْمَعُوا امشورے ہوکرا اتفاق ہوکرا اجمعو مانا دی متفق شو پدے ہز ڈیفرنسز پکنو
ټول لس واړه په دې متفق شو چې او کوی ته ورځو یعنی یو پکې هم اختلاف نو واجمعوا د اتفاق کو ان پدے خبر آیا جغلوہو چی واچے دے پہ غیابت الجب پتیارو یا پڑھوالے دے کوہی کی واوحینا الیم امونگا انسپیریشن کو یوسف علیہ السلام تا دے قلب و دماغ کو مواچو نو دے خودے کوئی تا ورواچو کوئی تا ورواچو یعنی آغا تاسو بوکوائی او بچے سلواغا آغا سلواغے چلان دے کولا دے پاگے چکی خود اولان دے کولا برن ہے پہ رسائے کرتا صحیح یا رسائے پہ اور پہ خودا صحیح نو یوسف علیہ السلام چیدن اللہ تعالیٰ اتفاق داسے ہو دے کوئی پا دے غاڑا بانی ہو غٹ گٹ پروتے ہو ڈبرا پر دے پا ڈبرا بانے وڑا گئے نو بس دو ابو نے بچ پر گئے وَأَجْمَعُوا أَن يَجْعَلُوا فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ مونږ انسپیریشن کو یوسف علیہ السلام تا لَتُنَبِّئَنَّهُمْ چتب یقینا خبر ورکې دوی رب امرهم د دوی په دې معاملې باندې هاذا وهم لا يشعرون ادای تبدا احساس نکېږي چې یوسف نو واقعي رسو بیا واقعي کې را روان دي چې کله د یوسف علیہ السلام سره ملاو شو په دویم ځل باندې سویم ځل باندې پدویم ذلبانے یوسف علیہ السلام ورطوئے وے حل علمتم ما فعلتم بی یوسف واقعی ہے تاستا سے احساس تا چھ تاسو یوسف سر او داغرور سر سمو عملہ کردے حل علمتم ما فعلتم بی یوسف واقعی ہے سے احساس در توشتا بعض اوقات یہ سڑے جرائم کئی احساس ورطنے کیجی لیٹران ورطا احساس شی چردہ کار واقعی ما ٹھول مردی سڑی سر جاتے ہوگا ما ٹھول مردی سڑی سر یوسف علیہ السلام احساس ورطور کو حل علمتم ما فعلتم بی یوسف واقعی اذ انتم جاہلون شکر تاسو جاہلان وی جاہل مانا احساس دا تلقی دا and that is something very bad not to feel what you are doing as far as your wrong doing is concerned چې دا څومره غلط کار کې چې احساس د تلقی باید د سړی په ځان ویریږي چې ما ته غلط کار احساس ولې نه کیږي باید چې مسلمان کله غلط کار کوي he should have felt it چې واقعي دا ما غلط کړی دي حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته حدیث کې راځي حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابه ته پوښتنه عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ ورته او دا الله پیغمبره زب څنګه په دې پوهیږم چې زه د ایمان مالک خدای مال ایمان را کړی how I will come to know that I am a mu'min I have ایمان څنګه پوهیږم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته یو میټر ورک څه ورک یو میټر ورک وی اذا سرتک حسناتک وساءتك سيئتك فأنت مؤمن with something good which you have done it will feel you happy or something bad which you have done it will feel you unhappy so it means that you have iman حضور صلی اللہ علیہ وسلم ورتے چی یو کار تد خیر ہوکی and you feel happy oh alhamdulillah yes ما یو سڑی سر help ہوگا سمجھ اکڑو لکا جی غنی نصر احمد راواغ اس کا اور آئے اس کا سبق لا صحیح اس طبیعت خوشحال شو چی ما نصر احمد سر یعنی یو خیر کو دې معنا دا چې ګینه احسان په ورړم خو بار ته ویر در خیر کارو سبق ته مې راورسو او دې سیل کوي په دې کار باندې خوشاله دې معنا در چې ایمان شته دې معنا در چې ایمان شته او یو سړي چې تکلیف ورسو یا څه غلط کارو کو خو دې اپسټ شو سره سټرس کې شو دې معنا در چې ایمان ورته اطلاع ورکړي د ایمان میټر صحیح کار کوي کته پورته کیږي صحیح شیرشاه لکه فار ایگزامپل شیرشاه چاله موټر ورکو خو بهترین موټر دی صحیح سب بہترین موٹر دے اور لیور کر چلو یہ سارا مرتب دعائیں برا سکے سب کہہ رہا تھا دعائیں برا سکے اور واقعی دے شور دے پدے چلا موٹر خ موٹر دے صحیح اور دے پدے بانے خوشحال سی سارا مطلب یہ خ موٹر اد ایمان دلیل دے صحیح اور کہ شیرشاہ پچادا سے موٹر اور واچو کہ بندال تو بیا بدلا رکھ وڑاڑی خو جو ور وای چو یعنی ور خرڅ کو خو فیل کړه چې یاره ما خنو کړه ما شنو کړه بیا هم د ایمان دلیل دی چې د ایمان د اطلاع ورکړي چې یو هډ ان سمثینګ رانګ الله تعالی زموږ ایمان داسي واوحینا الیهم انسپیریشن کدتا لتنبئنهم کتب خبر ورکې دوی لا بامرهم هذا دوی پدې معاملې باندې هم لا یشعرون حالانکه دوی تبا احساس نکي چې یوسف وجاءوا اباهم خود یوسف علیہ السلام خودی کوئی کی ورو ورځاو کوئی کی انټنشنلی او ارادتن د تیار کړ په صحرا کې څنګه تیار کړ ما هم دی وخت پوری ایثار شو ځکه
یو سړی چې مصنوعي جڑا کوي نو پرانا کې معلومیږي مصنوعي جڑا چې کوي پروشنائی کې معلومیږي نو دای وی تیار کې بلاړ شو اوس دې چې کور خواته را نږدې شو نو بس ځان راځي جڑا ولې شو صحیح اوس په تیار کې معلومیږي هم نه اچھا جانے کو خان دے اور سرگونا میں اوش کم رہتی ہو کیسے گپ لگے وجاؤ اباؤ ارعال الدپلار فلتا عشاءن ماسختن عشاءن سوا ماسختن وجاؤ اباؤ ارعال الدپلار فلتا عشاءن ماسختن یبکونا جڑلی قالو اویدو یا ابانا و بابا زمونگا الا ذهبنا منگلارو نستبقو د نستبقو مانا دارا چه شکار مکو غشی مویشتل شکار مکو غشی مویشتل او د نستبقو دویما مانا دارا چه یو بل سر ریس کو زغستا مکولا یو بل سرمو زغستا کولا we were running with each other or we were hunting it has two meaning اِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُوا چه منگلارو غشی موشتر وَتَرَكْنَا یوسفا اپریم خود یوسف علیہ السلام عند متاعنا سامان قل سرا صادر دیکھو گو وسکٹ سپلائی یا بوٹ دا مویخو سامان یوسف علیہ السلام واقعی سرکینو منگ پشکار اختشو وَتَرَكْنَا يُوسُفَا اپریم خود یوسف عند متاعنا سامان قل سرا فاکلہ الزیب اخوڑ دل شرمخ لیو وما انت بمؤمن لنا انیت تصدیق کون کے زمونگا ولو کننا صادقین اگر کمونگا رشتنیو وجاؤ والا قمیصے او دوی راوڑو قمیص دی یوسف علیہ السلام راتلو کل پا قمیص دبانے بدمل کذبن دروغو پوینا دروغو پوینا پا قمیص بانی وینا چولے وا تولی دا سی وینا کی لڑلو ویمون چرالو یوسف یعقوب علیہ السلام اگا قمیص دا سر آواغست نو قمیص لان دے بان دے مختا شاتا گوری خدای قمیص نه خو تار نه دی وتلی دا خو ډېر ټیلنټډ قسم لی و څنګه ډېر هوښیار لی و چې ډېر هوښیار لی و first of all he took away the qamis of Yusuf علیہ السلام and later on he ate it صحیح چې دا خو عجیب لی و نو داسې قمیص لی و خوړو دوی ورته وی او داسې ښه لی و چې تعلیم یافته سړی ډېر ہوشیار لے پروفیشنل وجاؤ علی قمیصه رات للیو کل پا قمیص دبالے بدمین کذبن فدروغ وینا قالا وی یعقوب علیہ السلام بل سولت لکم بلکہ خیست کرے اتاستا انفسکم نفس نستاسو امرن یوکار بس یعقوب علیہ السلام نور سو نوی بل سولت لکم انفسکم امراض تاسو زانون تاسو ته وکار شایسته کړو فصبر جمیل زور دې کې سویل شه سوال دینا to show my patience that what yourselves have beautified for you people what you have done قال بل سولت لكم شایسته کړو تاسو انفسکم نفس نستاسو امرن یوکار نو امک تاسو نفسونو تاسو ته وکار شایسته کړو تاسو وک فصبر جمیل زماکار زما معاملہ فصبر جمیل شایستہ صبر نو شایستہ صبر آغا دے چی سڑے دخلینا اس خبر نواسی شایستہ صبر to show your patience and stability and not to have any hue and cry and not to make any complaint that's called صبر جمیل دینا صبر جمیل ہوئی چی اس چیغی سوری سڑے نوئی خبری کمپلینٹ نہ کئی شکایتوں نہ کئی فزان درا کی دیزان وئی نہ دیتا وہی صبر جمیل دینا صبر فصبر جمیل واللہ المستعان اللہ تعالیٰ نے امداد گفت شوئے غلا ما تصفون پاغا عمل بانے چکم تاسو کوئی وجاءت سیارت اراغ لیو قافلہ فارسلو واردهم دی ولیگ خپل عبور اولون کی وارد مانا یعنی آغا ذمہ دار چا قافلیتا عبور اولون فارسلو واردوں دے الیگو اغو بوراولن کے سڑے فادلا اغزلن لکا دلوہو بوقاو سلوا غخبلا
نو چې څنګه دغه وګوره یعنی یو دای اوبور اورون کې سړې هغه جوړ بوکې دا چې کوي ته ورلند کړه او چې بوکې راځتا د ضرورت نه زیاته درنه وه ځکه سړی ور پورې نه خطر that was more heavy than you one هغه دا څو کتل او دې پر سړی خطر مراويست صحیح شیوه کته یا that's a young man very handsome man صحیح نو فوراً هغه خپل قافلې مشر ته आवाज وکړ وجاءت سيارة اراغل قافلة فارسلوا واردهم دای اولیک واردهم ابو راولون کې خپل فادلا غزران دکړه دلو سلواغه ابو خپل قال یا بشرا اوید یا بشرا هاي زیر میں در باندې هیپی نیوز بشرا مین ہیپی نیوز وے زیر میں در باندې هاذا غلام دا یو هلک دے واسرو بداغا واسرو ادوی دے پٹکو دا حالکہ سکو پٹکو واسرو دے پٹکو بزاغتا بزاغا اصل کے سامان دے چکم خرچی کی کماڈیٹیز بزاغا مین commodity which is sold so they were thinking about that handsome guy that he's a slave we will sell him واسرو بزاغا دے پٹک دے دس کماڈیٹی او دا سامان پاوالا چا غلام دے واللہ علیم اللہ تعالی عالم بما یعملون پاغچ دوی عمل کو وشروه بثمن بخس درائم ادوی خرچ کدے بثمن بخس درائم ثمن بخس بخس مانا لگ بثمن بخس پلک قیمت باندے دراہم مادودا 100 روپے دشمار 100 روپے دشمار ذکر دا غلا شے چی وی عموماً سڑے تروے کئی سڑے ځان خلاصي سڑے څه کوي ځان خلاصي د 500 روپے موټري چاله 500 روپے باندې ورچی چې سوی مالک خبرې کی جماعت نه ځان خلاص کړي نو بس دیم دې په 100 روپے باندې خرڅ کړ وشروه بثمن البخس ادوی دې خرڅ کړ بثمن البخس په قیمت باندې درائم مادودا for a few dollars or for a few rupees پیو 100 روپے باندے وکانو فی او دید دا پباب کے من الزائدین دا خلاصون کنا ترو اوے کون کنا وقال اللذ اشتراو من مصر اوے آغا کس چیا غستے ہوتے من مصر دا مصرنا لامراتی خپل خدتے ہوئے اکرمی مسواو چدلے او شکم را برابر کا مسوا where he has to stay a room where he has to stay اکرمی مین اجملی احسنی بیوٹیفائی کو یعنی بیڈ والا برابر کا سوالا ہوکا یو کمرے کے والا بیڈ برابر کا التورتے یو ٹی وی کے دا یو والا وڑو کے فریج کے دا ایسا کیس میں دی یو سویٹ ور جوڑ کا یو سویٹ ور جوڑ کا جس ارینج میں روم اکرمی مسواو چه خیست برابر کا کمرد دو غصا ینفانا ممکن دا ینفانا چه دے بنفرا کی مونتا because the glow on his face he will be a benefit for us دے بموند پارا نفع بخشوی ذکر دی معشوم پا چہرہ بانے دا نوجوان پا چہرہ بانے یو گلو دا دا پا چہرہ بانے یا پا مخ بانے یو گلو دا یو شایستوالے دے غصا ینفانا ممکن دا چدے مونگ لفائدہ راکی او نتخذہو ولدا یا بمونگ دے انیسو بچی بانے وکذالکا دغرنگے مکننا قدرت ورکمونگا تمکین مانا قدرت ورکول قوت ورکول وکذالکا دغرنگے قدرت ورکمونگا یوسف علیہ السلام لفل ارض پزما کے یا پلیس مورکو in the same way we place Yusuf in Egypt انگا پلیس کو دے پیو خطری کرانے وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَعْبِيرِ الْأَحَادِيثِ او چو اخیدتا من تعبیر الاحادیث معاملہ فہمی تعبیر الاحادیث میں سشے دا خبر و پوہا یعنی معاملہ فہمی سشے معاملہ فہمی to find out the philosophy of certain things to find out the philosophy that's called تعبیر الاحادیث وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَعْبِيرِ الْأَحَادِيثِ احسان تالا فارسی درتی تھا نا ہاں ندر دیتے لگ معاملہ فہمی چھ سڑے پا خبر ہوئی کی سڑے in depth یا فہمی دیا وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَعْبِيرِ الْأَحَادِيثِ
او دې د پاره چې مونږ د تعویل ورکو د خبرو د پوهه والله غالب علی امره الله تعالی غالب دې قوت لرونکي په معاملې خپل باندې ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر د خلکو لا يعلمون اغه پوهیږي نو دا یو وظیفه ده لدر کوم انو دا وظیفه چې کله د زورور سړي سره معاملې چا سره طاقتور سړي سره یا حکومت سره یا عدالت سره یا محکمه سره نو سحر یوصل یو کرتے یا یوصل ویخ کرتے دا آیت وائی واللہ غالب علی امره ولكن اکثر الناس لا يعلمون والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala will make your problem an easy one. ولما بلغ شده هغه معاملہ به خدای آسان کی ولما بلغ شده اکل چې ورسید یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اشد دا وای د عقل پختگی څه شي د عقل پختگی موجودان رزق ورته مونږه مچورټی وو ولما بلغ شده اکل چې دې ورسید مچور شي آتینا مونږ ورکدلا حکما قوت فیصله حکما معنا قوت فیصله یعنی قوت فیصله دا د انسان او خصوصا د نارینه پہچان او شناخت دی چې د خبره کې فیصله کول شي یعنی کنفیوز نه څه شي کنفیوز نه بس خبره باندې فیصله کول شي بل دا خبره یاد سي کې صحیح اباده سره داسي اب بزدل غندي فیصله نشي کولای یو قدم مخکې د پښاغي زیر پاګه ویا مخکې شهر وکړه یو طرف ته صحیح دا چې یو قدم سره مخکې ورسولي د دې د خیر کار کیږي صحیح شو په ځوان کې کنفیوز دي نو بس کنفیوز کیږي ما بس زمون په وطن کې ضرب المثل پته نشته چې تاسو وطن کې څه کړئ کې دې چې په بل الفاظو کې زمون وطن کې څه کار چې کینو توکل کوو خدای باندې څه کوو نو موږ توکل دا نر دی ان دیو اپالوجي ملتي اپالوجي او اندیشنه تاسو اندیشنه وای کنه وای موږ توکل دا نر دی اندیشنه دا شذ ده اندیشنه مکوا بس just jump go ahead and do whatever you want to do if you are confused you will never do anything صحیح دا قوت فیصله دا د انسان شناخت دا انسان شناخت دی ځکه بعض اوقات خو به دا فیصله دومره زر کې کدی اونکړه you will lose it تبه لوز کی صحیح شو اجي غني تاسو سره یادی کړه څه خبره به یادی کړه ها نو معنا دا چې قوت فیصله چې بس خبره ده فیصله کا ذریعہ طرف تک فیصله کا زر یو طرف ته کنفیوز کیږي ما پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث کې حضور علیہ الصلوۃ والسلام ډېر عجیب خبر وکړه ها چې احرص على ما ينفعك واستعن بالله ها ټیک ته سوچوکا think about a specific thing which is a benefit for you but the moment you found out that's good for me just go ahead and do it حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې احرص على ما ينفعك be eager anxious and brave چې څه شی د فائدې وي د دنیا یا د آخرت د فائدې نو بس ور مخکې کیږي ها البته واستعن بالله الله نه امداد غواړه چې والله دا کار کوم خدای ته مې مرګرش خدای ته مې مرګ نو تاسو سوچو کو او شروع وکړو نو په اعتماد شروع کا صحیح وان اصابك شيء کتا ته رزلټ otherwise راغی if the result came otherwise حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي فقل ما شاء الله وما قدر بس انت بیا عقیده دا په خو ساته چې دې پټ الله سبحانه و تعالی has decided دا الله تعالی فیصله ده ولا تقل پیغمبر وایي چې او کارو شاغینه پس بیا دا موایا چې لو ان فعلت كذا لكان كذا وكذا if I would have done it like this so it would have been like this don't do that what happened that is the decision given by Allah subhanahu wa ta'ala دا په کوم خبره کې وته وای کدا چې نه کړی نه داسي بشیو او کدا چې نه کړی ها نو داسې وشیو ان سار احمد وای کومه ټرانسمیشن چیک کړی نو بنو ناس شوی صحیح نه بس مو ہے بس ټرانسمیشن کې نه ټول تور بلا ورپسې د خدای په فلاوه دا خدای وبل درکې تخفق نه نو که خفای نظر کولې شم $100 پسل کار نه کیه
نو بیا واده اجباری زه اوسم په دې یقین دی چې دغه د دې ګاډي نه د قیمت بدل ایستي درې په څو غوښتو او کله به غوښتو بس نور څه وایي دا څه اجباری یو ګاډو تاسو کرځه د دې یو ګاډو نو د پدری ولې د انشورنس ته پیسې وال درې درې ګاډه اخر چې هغه چې ودره ده فاملی له پیسې راځي دا کله یو پدری سره راځي الله بدمت یا الله ولما بلغ شدو کله چور سیر دے خپل مچورټی تا اتینا ورکمون دتا حکمن قوت فیصله وعلما اپوها علم وكذلك نزد علم مراد نبوت ته لدنی علم وهبی علم God gifted knowledge دې علم نه کوم علم مراد God gifted knowledge چې الله تعالی ورکی او هر پیغمبر ته الله تعالی کوم علم چې ورکی دا God gifted دی پیغمبر of Allah subhanahu wa ta'ala has never been student of anybody. پیغمبر چلے چا شاگرد نہیں. He is getting what he is getting directly from Allah subhanahu wa ta'ala. د دې وجه هر پیغمبر هغه الله تعالی د پلان مور د لاسه وباسي. موسنی د پلان مور د لاسه وباسي. ابراهیم علیه السلام ته وګورا بس بالکل ابتدا کې پلان سره تصل لاغه. لا سره تصل لاغه بس د پلان باندې ګرانه یو سایت کړه. پلار د نگرانه یو څه موسی علیہ السلام هغه پسند کو ورواچ اوبو کې پریدا عیسی علیہ السلام هغه به پلار پیدا کړ عیسی علیہ السلام هغه به پلار پیدا کړ یوسف علیہ السلام د کوی ته ورغلو چې پلار بلل شي رسول پاک صلی الله علیه وسلم هغه یتیم پیدا کړ چې پلار یې نه او وجه زکه چې پلار وی او د پلار په نگرانه کې بچي پاتې شي نو لیټران کله ټیلنټډ وی او خلک دا دعوت کول شي چې پلار ول ډېر ښه تعلیم ورکړي دي څه شي دي پلار ول ډېر ښه تعلیم ورکړي نو every messenger of Allah subhanahu wa ta'ala mostly has never been under the supervision of his parents say and all of a sudden after 40 years he started talking in such a philosophical way it means that he is getting something from Allah subhanahu wa ta'ala directly دا څه مسله ده بعینه دا څه مسله ده داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام له هیڅ نه نه ورکړ هغه اوسګار نو غریب او دوره مصروف سره دومره لوی حکومت چې اوسګار نو ټریننګ کا ولما بلغ شدو کله چور سره دې اشدو خپل مچورټی تا اتینا مونږ ورکدلا حکم قوت فیصله وعلما دې ته وای وهبی علم سوی وته وهبی یا وته لدنی علم God gifted knowledge come علم God gifted knowledge where somebody has never studied anything and all of a sudden he became a alim and the same thing happens only to the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala دا مسئلہ سے چا سره کیږي پیغمبر سره ولما بلغا اکل چور سیر دے اشدو میچورٹی تا آتینا ورکمونتتا حکما قوت فیصلہ وعلما او وحبی علم وکذالک دارنگے نجز محسنین منگا بدلورکو نیکو خلقتا نوس یوسف علیہ السلام چا اغسطو چا اغسطو وزیر اعظم پرائم منسٹر یا چیف ایگزیکٹو آف دیٹ ایریا صحیح ناخذ تووی چې دل په دې پیلس کې بهترین غو کمره تیار کړه بهترین کمره اوس دیکھو هینډسم مین اف 17 اور 18 ایئرز تصور کالو ډول 130 کالو او هینډسم سړی هینډسم شایسته سړی او صحیح اوس دغه حکمران خدوا داغي ورته اراده بدل شو داغي ورته نیت بدل شو ناغه دروازه بند سیو دروازے بند کا وراودت التی مطالبہ کردنا ڈیمانڈ وراودت التی ڈیمانڈ کردنا التی اغخذ هو فی بیت آچ دے پکور داغے کے عن نفس دا نفس دا ڈیمانڈ تے اوکو دوسرا ڈیمانڈ اوکو دا نفس دا ڈیمانڈ تے اوکو to fulfill my desires وغلقت الابواب اغیبن لکٹور دروازے وقالت او وی یوسف علیہ السلام تا حیت لک تقربنی کم کلوز ٹو می
ما تلاش قال اوید مغاد اللہ ویزپن اغوانو اللہ تعالی بانے انہو ربی تاکیق سرا اللہ تعالی رب زما دے احسن مسوایا چی خیست کڑے درا ٹکاناو داستوگ نظما انہو شاندادے لا یفلق الظالمون چی فلاو کامیابینو میں ظالمان someone who will violate the rule of Allah subhanahu wa ta'ala will never have any success in this life. یہ بکلا کامیاب نشی کہ خدای ور سره دور احسان کړي الله تعالی والا ځوان ور کړي الله تعالی والا صحت ور کړي الله تعالی والا خوبصورتی ور کړي الله تعالی والا په دیار غیر کې په پردي وطن کې په پردیس کې ولا خسته کمره ور کړه هر قسم فوډ ورته هم مهیا ده خوراک ورته هم مهیا ده دی وایله شنو کی د زناکارای غونډې دا ناروا کارو کی دی بکلا کامیاب نشي وَلَقَدْ حَمَّدْ بِهِ عطا کی سرا قصد کرو دیکھ دے یوسف علیہ السلام تا قصد پیجنے مضبوط ارادہ وَلَقَدْ حَمَّدْ بِهِ یقینا مضبوط ارادہ کرے و دیکھ دے یوسف علیہ السلام تا وَحَمَّ بِهَا یوسف علیہ السلام بہم ارادہ کرے و دیتا لولا الرعا برحان رب کچر دن ویری دلے برحان اور رنال پروردگار پر نو چسنگا اغیتن ڈیمانڈو کو اللہ تعالیٰ فوراً والا زڑکی انسپائر کرل چھ خبردار دا کار گورے دیر لوئی ناروا دے دا کار دیر لوئی ناروا دے علامہ فرمائی چھ سبق پڑھ پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا اللہ تعالیٰ والا زڑکی واچل یوسف علیہ السلام تھا ہی انسپائرڈ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسپائرڈ یوسف کے لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا تو بد دنیا امام جوڑے گے تو بد خلق دا پر رول ماڈل جوڑے گے استاد جون دا سے پکار دے سو پیدا چکو تو اچھا تلکی استاد جون سنگا پکار دے منگا وہ پلانی تا سو گو تلش نہیں بولے جون دیر صفات کر دے جون دیر یعنی سو پہ اعتراض نشی کولے سو پہ سابجیکشن نشی کولے ذکر پہ جون کی غلطی کرے نا دا سانے پاک صاف ساتھ لے تو پیغمبر ہر یو د پیغمبرانو مخکوم داسې پاک صافي چې څوک اعتراض نشي کولی او دغه وجه چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم کله اهل مکه ته دعوت ورکو نو خپل ځان ورته لومبې روان وکړ فقد لبست فیکم عمرا من قبل ما تاسو کې 40 کاله 40 ایئرز مستاسو میس کی تیر کړی افلا تعقلون تاسو لږ عقل استعمال کړئ have I ever spoke anything which is lie? Have I ever cheated some guy? پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اہل مکہ نے تپوس کو کہ دے سروس کاله کې په 40 ایئرز کې تاسو تجربه زما متعلق څه هل وجدتمونی صادقا ام کاذبا په دې 40 کاله 40 ایئرز کې زریشتونم کدروغزن زریشتونم کدرو ای ورته ما وجدنا فیک الا صدقا تاکہ سوائے رشتونوال نے برشے من قتل نہ you are a honest man, you are trustworthy. Same was the case of every messenger of Allah subhanahu wa ta'ala before message to be a role model. وَلَقَدْ حَمَّدْ بِهِ اَيَقِينًا دے ارادہ کڑے ودتا وَحَمَّ بِهَا دبوم ارادہ کڑے ودیتا لولا الرعا برحان رب کچری نیوینی دلے برحان لپروردگار پر کذالکا دغرنگے لنصرف عن السوء کذالک دارنگ داکار منگو کچوالو دنا السوء بدی والفحشاء او گندکار انہو من عبادنا تاکی سرو دے دا بندگانو زمنا المخلصین دا خالص کروشو بندگانونا واستبقا البابا اس دوی دا ڈائلاگ یا کنورسیشن یا دا سوال جواب پوشو چی خود تل ڈیمانڈو کو یوسف علیہ السلام ریفیوز کر خود ڈیمانڈو کو یوسف علیہ السلام ریفیوز کو او پلی دا واغستا چې زما خدای ما سره دور احسان کړی دی زور دا خدای قانون په عمل کو نه ناروا کو صحیح ناغشده آی په حمله وکړه اشده په حمله وکړه یوسف علیہ السلام منډه والا واستبقا البابا ادے دوارو منڈو والا اس باختل الباب دروازے طرف تا وقدت قمیصو من دبرن دے غشلو قمیص دد من دبرن دشانا وعلفیا سیدہ ادے دوارو منڈو سیدہا ما خاون لدے خزے لدل باب دروازے سرخواتا چھ دوی دوارو اس باختل یوسف علیہ السلام مخیو and she was following him to catch him
صحیح دروازې طرف ته چې دروازه کولاو شو خاوند راغله د خدای خاوند راغله دروازه کې ولاړو مستهبت دواړه څنګه کیږي تاسو څنګه کېدل وای دواړه یعنی منډه والا دواړه څنګه کیږي what's going on سوش واستبقا الباب دے دوارو منڈوالا دروازے طرف تا وقدت قمیصو دے خزوشلو قمیص ددو من دبرن دشانا والفیا سیدہ دے دوارو منڈ خاوند دے لدل باب دروازے سرخواتا قالت دے خزوئے اس دا خبرہ کے اڑان دشوا دا خزو پا خبرہ کے وړاندې شو او دنیا قانون کې دا وی چې عموما څوک پر رپورټ لاچ کولو کې پولیس ته وړاندې درشي داغه شی الکترون وی داغه later on you can find out that who is right and who is wrong, but from the very beginning someone who went to police first he will have it. See, that's what happened to that lady. She filed her report with her husband first. قالت اوید خزے ما جزاؤ من ارادا ند بدلا و سزا دا آچا چیرا دیکڑے بی آلکا شدستاتا سو اند بدیو دنارواو اللہ یزجنا مگر داچ دے جیل کی واچولشی او غذاب علیم یا واتسخت سزا ورکلیشی دی ورطوے ویچه کم سڑی ستا پا غیرہ ذرائی کی ستا شد تناکار ارادہ کری دا غبت لدا پکار دا چی یا پا قید کی واچولشی یا ولا بلا سزا ورکلیشی قالا اس آغا خاون دے یوسف علیہ السلام تو قتل like gentleman what's going on یوسف علیہ السلام ورکل so wow قال یوسف علیہ السلام ہی راودتنی دی زمانہ ڈیمانڈ کرے دے غن نفسی زماد نفس و شاید شاید من آلہا اس ددی شدے پکور کی ددی یو معصوم خریو پا کریڈل کی پسکی زنگو کی زنگو کی یو معصوم خریو دی بے کفالت کو زکر دالا والا دوا دا سوا دالا والا دی خپل بچے نو ناغ معصوم بچے خریو son of her sister نا پا کریڈل کے ہو اگا دے بے کفالت کو اگا ورکو کی معصوم اگا لگیا وہ خبر ہی شروع کرے قال ہی راودتنی غن نفسے اوید یوسف علیہ السلام چی دے زمان ڈیمانڈ کرے دے غن نفسے دا نفس زمان و شاید شاید من آلہا گواہیو کریو گواہی کون کے من آلہا دا اہل دا دے خزینہ دا معصوم دا معصوم مین ابوائی انکریڈل انکان قمیصو ویکچریوی قمیص دے یوسف علیہ السلام قدہ سلول شوے من قبل دمخنا فصدقت نبیادا خضر اشتنی دا وہو من الكاذبین او دے دا دروجنو سخدے کہ دا قمیص سیری شوے دمخنا نمانا دارا چی دا اٹیک کردے اگے پش کردے دا اٹیک کردے اگے پشکڑے دے نو قمیص مخی نشلے دلے دے وَإِن كَانَ قَمِيصُ قُدَّ مِن دُبُرٍ او ایکر دا قمیص لولے شوے من دبرن دشانا فصدقت فقط وَإِن كَانَ قَمِيصُ قُدَّ مِن دُبُرٍ اکر چریوی قمیص دا دش لولے شوے من دبرن دشانا فَكَذَبَتْ نبیا دا خز دروغ ویلے دی وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ او دے درستن سخدے فَلَمَّا رَعَا قَمِيصُ کلچ دے خاوندو کتو قمیص دے یوسف علیہ السلام قد من دبر چشلول شود شاہ طرفنا قال اوید خذتا he told his wife انہو من کیدکن that is your plot and your conspiracy, you have done it because his قمیص is torn from behind not from his front قمیص دے شارش لے دے مخیننا so that is from your side not from him قال انہو من کیدکن ویتا کانسپیریسی و تدبیر ستادے ان کیدکن لا ویتا کی سر ناکار تدبیر ستاسو او خضو عظیم دا دیر لوئے دے یوسف اس دا زمان شیخ سوی رحمه اللہ ویدا غٹ خلقی نو دا خضو نلی دیری گی صحیح نو دا آغا دور خبرو انن تقریبا دیرش پیزو دیرش کالا باکی چه شیخ سوی اس بمون دا سوی تو خلق دا خضو نلی گی وہ صرف غٹ نہیں لے گی now everybody is afraid of his wife yes and especially living here in America everybody is controlled by his wife and if somebody has a wife yes subhanallah who is a wife so not only he
she will control the wives of others as well. صحیح. او چې خزر control کوي, now the husbands are controlled totally. They will follow you because their ladies are following your lady or your wife. نو شیخ صاحب رحمه الله وی دا غټ خلک چې وي دا د خزر نه ډېر یریږي. صحیح. نو دا خو ورته معلومه شوه چې the wrong has been done by my wife. ناروا چا کړی؟ څه دې کړی دي؟ خو د یوسف علیه السلام ته ریکویسټ کو. he was requesting Yusuf, please don't tell anybody. یوسف وی او یوسف عارض عن هذا, مخواړه و دې خبره نه. مخواړه می don't tell anybody, don't tell anybody. اچھا تدا سموایا یوسف یوسف عارض عن هذا, مخواړه و دې خبره نه. واستغفر لذنبک, اوس دا مسلمانان خو نو استغفار دلته په معنا د استتار ده. واستغفر لذنبک, hide and cover your sin, hide and cover your sin. خذ ته وی تخپل ګناه څنګه پټکا چې سره خبره مکوا. واستغفر او پټو ساته لذنبک ګناه پر, انک کنت من الخاطئین, تاکي سرته د خطا کارونه. اوس دی خو وګوره دا د عشق دا خبره داسې ده چې دا پټیږي نه. ها دا د عشق دا خبره داسې ده چې دا پټیږي نه. دا عاشق سره چې دې ځان لګیای دې فری شوی, دې څنګه شوی فری شوی. پته ده چې دا تناس ناجی باری ته وای هغه فلانه ډېر ښه سړی دی, صحیح, یا فلانه ډېره ښه ښځه ده. بھائی دا ښځه سره تاسو تعلق ته بار بار تذکره کوي, نو پته ولګي something wrong is going on. صحیح, ځکه دا سړی کنټرول کېدی نه شي. هلته زړه یې پوښ کوي, دماغ نه پوښ کوي, زړه یې پوښ کوي. نو دې لګیا یم دقه خبره کوي. نو اوس دا ښځه دا به لګیا وه, یاره زمونږ یو غلام دی, ډېر ښه هلک دی, ډېر ښایسته ځوان دی, ډېر خوش اخلاقه دی, خدای ولا ښایست ورکړی دی. اوس یو ښځه چې د پردي سړي دومره تعریفونه کوي, نو که دا د پښتنو وطن کې ښځه د پردي سړي یو ځل تعریف کولی شي, بس که څنګه یې تعریف وکړو په هغه ورځ به مړی. صحیح ده که نه؟ په هغه ورځ به مړی چې خدای ستا بې خو باسي, ستا پردي سړي سره تعلق سره پردي سړي خبرې سره کوي. بل دوار کو یو کار کیږي نو. وقال نسوة في المدينة, اویس شذو فی المدینة, پشار کے امرات العزیز, چه خزد عزیز. نو عزیز دا دا سڑی نم نده, عزیز دا دا پوزیشن نم ده, لکه پریزیڈنٹ, لکه سشے باچا یا رئیس جمهور یا صدر اعظم. نو عزیز مصر دی پریزیڈنٹ آف ایجپٹ. وقال نسوة اویس شذو فی المدینة, پشار کے امرات العزیز, چه خضر پاشا تراوید فتاغ ڈیمانڈ کے دو غلام پلنا غن نفسی د نفس داغ قد شغفها حبا, تاکی سرز حتن نوتر دے حبا محبت پہ اعتبار. انا لنراها, تاکی سر منگوینو داخذا فی ضلال مبین, فواضح خطا کے. She is doing a very big mistake because he is a slave and she is in love with her slave. Now غلام سره محبت کوي. فلما سمعت بمکرهن, کله چې دی واورېدو دا پروپاګاندا دی. مکر معنا پروپاګاندا. فلما سمعت بمکرهن, کله چې دی واورېدو بمکرهن پروپاګاندا دی خذو ارسلت الیهن, نو دعوت ولېږه دوی ته. دایله د لنچ تنظیم وکړه, څه چلو وکړه د لنچ او دعوت یې ورته ولېږه چې لږ دی ته خیم, دی خو صرف دا ولیدلی چې غلام دی, لږ چې وویني چې پته ورته ولګي. ارسلت الیهن, دی ته دعوت ولېږه. واعتدت لهن متکا, اتیار که دوی دپاره متکا. متکا معنا ویل ډیکوریټډ پلیس, متکا معنا کوربچې بالښتانې ورته کېښودل. صحیح, او دوی راوغوښتې. وعاتت كل واحدة اورکا, هر یوې ښځې ته منهن دوی نه سکینا, یو چاړو, څه شي چاړو یا چاقو. وقالت اخرج عليهن, ابیا اوے یوسف علیہ السلام تا اخرج عليهن, ویراوزر دوی مختا. فلما رأینه, کله چې دی ښځو یوسف علیہ السلام کتو, اکبرنه, دا اکبرنه معنا دارا. دیکھو ګوره
ډیر سپیریئر یو غناغه چې هی از ناٹ ا یوزول جنټلمین اور هی از ناٹ ا یوزول اکبر نه لایک دس یوسف علیہ السلام وخت تیر شو what a handsome man سشایسته سره دی اکبر نه هو ډیر لوی غن وقطعنا ایدیون ادوی کټړې ها والله سنا وقطعنا ایدیون وقلنا اوید حاش لله سبحان الله amazing حاش لله ما هذا بشرا نردا انسان دغه انسانانو پشان ان هذا الا ملک کریم نه دې مگر ډېر معزز فرشتہ دا دومره شایسته خصوصي فرشتہ دا ډېر معزز فرشتہ دا he is not a common layman he is a noble angel قالت خذ عزیز فذلکن الذی داویا بسړې دي لمتننی فی چې تاسو زبلیم کولم ملامت اولم د په محبت. That is the guy you people used to blame me for my love with. ولقد راودتو عن نفسه تاکي سره ما ډیمانډ کړي د نفس د فاستعصم خود د عصمت مظاهره کړي دا فاستعصم he claimed to be innocent, he tried to be innocent not to do that. فاستعصم د بچاو اراده کړي دا ولا لم يفعل committed him یہ خدای ہوئے تزوم committed him ولا لم يفعل كذا اونك ما آکار امرو چې زورتایم لا يسجنن دیو پجیر کې چولشي ولا يكون من الصاغرين اكيد بده من الصاغرين د ذلیل خلقنا زبر رسواکم کده زما desire fulfill نکی so I will humiliate him to my utmost or to his utmost. الحمدلله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقران من ما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله